چې دا اوس ماته ډیرو خلکو د غرو لګل چې را ایګا په سواد کې یو کس ویل د قران کریم ګستاخی کړی دا او خلکو بیا غل وره چولې دي. اولنۍ خبره څومره ګستاخان چې دي څومره بدترین مرګ چې غیله ورکړلې شي مونږ په دې باندې خوشحالیږو او د اسلام تقاضا هم دا ده څوک د محمد رسول الله علیه الصلاۃ والسلام ګستاخی وکړي څوک د قرآن کریم ګستاخی وکړي دا مسلمان نشي کېدلی دا کافر دی سخته نه سخته سزا به ورکو خو د شریعت مطابق او کله به ورکو خو چې کله په هغه باندې ګستاخی ګورې ثابته شي داسې نه چې څوک آواز او نعره اوچته کړي چې فلانی ګستاخ خلک وي او بزه ګستاخ کار اسی دا ملګری لګیا دی ماته د غر علی خو زه ولوم چې ماته د سی یو ثبوت پکار دی چې یو ویډیو ګورو د ویډیو زمانه نن سبا چې څوک درته مخ ریبلته نه ویډیو کړی یو د سی یو ثبوت پکار دی چې او د کس قران مجید سو زولې صرف خبره دی تر ویلې را دلته یو څوکیدار کتلې دی ویلاغه کتلې او چې قران کریم سو زولو نور څه ثبوت پدې باندې نشته دی پدې پنجاب کې څوکیدارو د بانک منیجرو هغه ورته هغه سره خبر راغلی وه نو هغه ویشته او بس دی ویل چې یاره دا ګستاخ دی ټولو خلکو بس بیا اوچت کړی په اوږه باندې سړی ګستاخ دی حالان کې هغه ورسره معمولي غوندې څه باندې مسله راغلې وه د شیر په مسله هغه ورته ویلو چې د یا علي مدد مه وایه دغه شان ته خبر راغلی وه اسلام وی اول خو تحقیق وکړه کنه په دې افغانستان کې یو زنانه و تعویزګر مولا هغه تعویز شلولی و هغې ویل دا ګستاخه ده خلک پرې راجمع شوي و ټولې وجلي و موږ پښتانه په دین باندې سر ورکوو خو دین زده کوو نه دا معلومات نه کوو چې آیا واقعي هم دغه شان ته ده و کنه هر سړی لګیا دی له ګستاخ وجلی شوی او بیا په هغه باندې مړکړی دی نو بیا د هغه نه اور اچولی دا د کوم دین مطابق ته د اور ورته اچوي زه ټیک شو سزا ولله ورکا ام په دې شرط باندې چې ګستاخی معلوم شي چې هر سړی ګستاخ دی سزا ولله ورکا خو د اور نه خو اسلام منع کړی حدیث کې راځي ان النار لا يعذب بها الا الله اور باندې به سزا نه ورکوي مګر صرف الله رب العالمین سوزول کار دا خدای الله رب العالمین دی ته خدای هندوانو دین باندې رواني ستا غیرت خدای هندوانو د دین مطابق شلو مسلمانانو لږ سوچ کول په دې باندې پکار دي مونږ مسلمانان یو مونږ وګورو چې اول دا سړی رښتیا دی او کنه دغه شانتي او چې چانم ته پوسو کې څومره خلکو ما سره رابطه وکړي چېرې په دې بیانو کوم زه ولیم تاسو چرته کې وکتلو مونږ خو بلک ګورو کنه دې په خبر دی انګریزي کچارو ته چې ته لاړ شي او دوی هم تا نه یو ثبوت غواړي چې یاره دا کار شوی ثبوت په دې باندې څه شی دی چې کله ثبوت پیدا شو اسلام دا وایي چې دا سړی نه سر قلم کا بیا دله بیا موقع مه ورکوه ګستاخ له به موقع نه ورکوي اور سوزول دا خو د هندوانو طریقه ده مونږ خو د هندوانو په طریقې باندې ځو بیا هندوان خو نه یو هغې چې کله مړی وشي بس راشي اور ولا ورکوي زمونږ الله خو مونږ د دې نه منع کړي یو مونږ له محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه شانتي ویلي دي اور باندې سزا دا به الله رب العالمین ورکوي بل څوک به نه ورکوي د نبی صلی الله علیه وسلم د قران کریم د مساجدو د دې ګستاخی چې څوک کوي د دې په مرګ کې به کمی نه کو خدا دې چې دغه مرخه معلومه کو چې آیا دا واقعي ګستاخ دی او کنه.